ګرانو مینوالو السلام علیکم. دا د اکرام او امید صاحب په پروګرام چې نن بیا د ما پروګرام ده. نور یو څو شعرونه دي چې خدای زده له خمار که له غوسې لګي، خدای زده له خمار که له غوسې لګي، سترګې معمول نه خلاف سرې لګي. خدای زده له خمار که له غوسې لګي، سترګې معمول نه خلاف سرې لګي. دا خو مې لا بله پکې ولیده، دا خو مې لا بله پکې ولیده، دا خو چې غوسه شي تماشې لګي. دا بل شعر ده چې بیا یې د رنجو بلوټان وروال، بیا یې د رنجو بلوټان وروال، بیا یې سترګې ډکې تماشې لګي. وخت چې د هستۍ له بام را کوز کړمه، وخت چې د هستۍ له بام را کوز کړمه، پته به دې اوس د یارانې لګي. بیا د مستانه کږه راغلې ده، اخري شعر به ووایو. بیا د مستانه کږه راغلې ده، بیا یې د تندي کرښې کږې لګي. اوس یو غزل ده چې نشوم پوی رضا شو دلبر څرنګه، نشوم پوی رضا شو دلبر څرنګه، لنډ شو د کالونو سفر څرنګه. واربا د تا له قدرتو نظار، واربا د تا له قدرتو نظار، ړنګ شو دا د تکو کمر څرنګه. زه او زړه له خپل سره خبر نه یو، زه او زړه له خپل سره خبر نه یو، خدای زده د عالم شو خبر څرنګه. او دا شعر چې ما خو همیش هو ته باور کړي دي، ما خو همیش هو ته باور کړي دي، وختو دا دومره په سر څرنګه. خدای دې نه کړي یار که د رقیب خوشو، خدای دې نه کړي یار که د رقیب خوشو، وزم به له کوره بهر څرنګه. خدای دې نه کړي یار که د رقیب خوشو، وزم به له کوره بهر څرنګه. څوک چې ما سو وارې خړ کړی دی، څوک چې ما سو وارې خړ کړی دی، اټه کوي ما ته ټټر څرنګه. څوک چې ما سو وارې خړ کړی ده، اټه کوي ما ته ټټر څرنګه. دا بل شعر ده چې کله به خوله راکړي یار په تشه خوله، کله به خوله راکړي یار په تشه خوله، خپل به کړم په مفته ګوهر څرنګه. زه خو کښلو ډېر توبهګار کړی یم، زه خو کښلو ډېر توبهګار کړی یم، ومې کړو په تا چې باور څرنګه. دا اخري شعر ده چې یو خوا مستانه بل خوا پښتون یمه، یو خوا مستانه بل خوا پښتون یمه، ټیټ کړم په درشل ورته سر څرنګه.